أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا او وای هاغ کسان چې کفر کړي دي لولا انزل عليه ولن نازليږي عليه بده پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې آیتن یو معجزه من ربه د جانب درب ددنا قلت ورتأوا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ یضل من یشاء بے شک اللہ تعالی گمراہ کوي چالر چی اواڑی ویہدی الیہ من اناب او ہدایت کوي الیہ خپل ځان طرفتا من هاغ چاہتا اناب چه هغه رجوع کوي الله تا میلان کوي الله تا الذین او دا هاغ کسان دی آمنو چه دوی ایمان راوڑے دے وتطمئن قلوبهم او مطمئن کیگی آرام مومی زړونه د دوی بذکر اللہ پا ذکر دا اللہ سرا پا یاد دا اللہ سرا الا بذکر اللہ خبردار پا ذکر دا اللہ سرا تطمئن القلوب مطمئن کیگی زڑنا آرام مومی زڑنا الذین او دا هاغ کسان دی آمنو چی ایمان راوڑے دے دوی وعملوا الصالحات او عملون کڑی دی دوی نیک توبا لهم خوشحالی دا خوشخبری دا دوی دپارا وحسن مآب او دیر خکل ٹکان دا کذالک هم دقرنگی ارسلناک فی امت منگ لے گلے تو اے مبارک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فی امت پیو امت کے قد خلت من قبلها امم چه یقینا تیر شوی دی مخکد دی امتنا نور امتنا دیر شه امتنا لتتلو علیہم الذی دی دبارا چت تلاوت کی پدوی باندے الذی ہاغ کتاب اوحینا الیکا چه منگ وحی کردی دا حغیت تاتا وهم یکفرون بالرحمن حالان کی دوی انکار کوي د رحمان ذاتنا قلت ورتأوا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم هو ربی دغ رحمان ذات ربی رب زما دے لا الہ الا ہوا نشت دے لائق دا عبادت بغیر دا حغنا علیہ توکلتو خاص پدغی رحمان ذات باندے بروسہ کڑی دا ما توکل کڑی دے ما و الیہ متاب او خاص دغی ذات طرف تا واپس ورت للدی ولو ان قرآنا او کچرتوے یو کتاب داسی کتاب چلوستلے کے دے سیرت به الجبالو روان کرلے شوے دی پا ذریعہ غرونا او قطعت به الارض او یا ٹکڑے ٹکڑے کرلے شوے دی پا ذریعہ دازمکا او کلم به الموتا یا خبر کرلے شوے دی پا ذریعہ نمڑو سرا نو حغبهم وہ دا کتاب دا قرآن پاک یا مانا داسی ولو ان قرآنا کچرتوے دا قرآن پاک سیرت به الجبالو چی روان کرلے شوے دی پا ذریعے سرا غرونا او قطعت به الارض یا ٹکڑے ٹکڑے کرلے شوے دی پا ذریعے سرا زمکا او کلم به الموتا یا خبر کرلے شوے دی پا ذریعہ دمڑو سرا نبیا هم دوی ایمان نراوڑلو
بل لله الامر جميعا بلکې خاص د الله د پاره دی کارونه ټول پټولا. افلم ییأس الذین آمنوا آیا پته نشته د هغې کسانو ته چې ایمان راوړی اللو یشاء الله که چرته خوښه شوې د الله تعالی که غوښتلی وی الله تعالی لهدى الناس جمیعا نو خامخا هدایت به یې کړی انسانانو ټولو ته. ولا یزال الذین کفروا او همیشه دی هغه کسان چې هغوی کفر کړی تصیبهم ورسیگی بدوی تا بما په سبب د هغه بدو عملونو صنعو چې دوی کړي دي قارعه سخت عذاب اگر ټنګون کې عذاب او تحل قریبا من دارهم یا بنازلیگی دا عذاب نزدې د کورونو د دوی نزدې د علاقې د دوی حتی یأتی وعد الله آن تر دې چې را بشي وعده د الله ان الله لا یخلف المیعاد بېشک الله تعالی خلاف نه کوي د هغې وعدې خپلې نه.